من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. سورة النحل سور لسم سپارا ابتداد سورة النحل لفظي ترجمه. أتى أمر الله راغ حکم دا اللہ فلا تستعجلو نو جلتی ور باندے مکوئے یا دا مانا فلا تستعجلو نو انکار مکوئے یعنی غور پہ وکے سوچ وکے زر انکار مکوئے. سبحانہو پاک دے اللہ و تعالی و چت عما دا غصنا یشرکو نا چی دی ور سر شریک جوڑوی الله سره چې دوی کم څه شریک کړي دي یا کم عبادت جوړ کړي دي چې دا پلان کی بزرګ کړي دي دا پلانی صحابي دا عمل کړي دي الله د دې ټولو خبرو نه اوچت دی. هیڅوک د الله نه بغیر عبادتونه نشي جوړولی. ینزل الملائکه نازلوي الله ملائک بالروح په روح سره من امره د وجه د حکم خپلنا على من يشاء پاغ چا چې وی غواړي من عباده د بندگانو خپلونا څه د پاره نازلوي ان د دې د پاره انذرو چې یره ورکه انه په بیان د دې خبرې چې لا اله نشتا حقدار د بندګې نشتا د حکومت چلولو والا اله ویلې کیږي حاکم مطلق تا دا نور معنی خلق جوڑی کری دی لا الہ نشتا حاکم مطلق الا انا مگر صرف زیما فتقون پس وی ارے گیمانا خلق السماوات پیدا کری دی اسمانونا والارض عزمکا بالحق اہل اظہار الحق دپارا دخکارا کولو دحق تعالی اچت عما دحقتنا یشرکونا چدی ورسر شریک کوی خلق الانسان پیدا کرے دے انسان من نطفت دا نطفینا فإذا هو خصیم مبین نو دغ کس مقابل کون کے اخکار دے والانعام او چاروی پیدا کری دی خلقہ پیدا کری دی لکم ستاسو دپارا فیہا پاگی کے دفع ان سامان دا گرم دلو دے ومنافع او نور فیدی دی ومنها او د دغی مالونونا تاکلونا تاسو خوراک کوئے ولکم فیها جمالون تاسو لرپاغی کی خواست ہے حین تریحونا کم وخچی واپس را ولیدا وحین تسرحونا او کلے چی سار سہرات بوزے نو مالونا چی خلق زان نمخی توی نو شاعت اور پس دیدا سی خوشحال اور ډیر په سور کې روان وي ځکه چې دا د هغې زمانې ګاډي وو کنه وتحملو اسقالکم پورته کوي بیوجونه ستاسو الی بلد داسې ښارونو ته لم تکونو بالغی چې نه تاسو رسیدونکي هغې ته الا بشق الانفس مگر په تکلیف د نفسونو سره ان ربکم یقینا ستاسو رب لرؤوف دیر شفقت کو ان کے دے رحیم ان رحم کو ان کے دے والخیلہ پیدا کری دی آسنا والبغالہ و کچرے والحمیرہ و خر لترکبوها دا دے دا پارا چپس ورلیو کے وزینتن او دا پارا دا ڈول پیدا کری دی ویخلقو پیدا کوی با اللہ ما حغت صلی اللہ تعلیمونا چتا سوئے نپے جنے چمرہ سے پیدا کرل موبایل پیدا کړ سیټلایټ پیدا کړ جازونه پیدا کړ پتنشته څه شی پیدا کړ لا تعلمون کی دا ټول راځي وعلی الله و الله په ذمه باندې دی قصد السبیل بیان د سمې لارې ومنها جائر بعضې لارې کږی دي ولو شاء که الله غوښتی لهداکم نو ہدایت بے کڑے وے اجمائینا تاسو ٹولو تاخو لیکن اللہ پا زور ہدایت چالنور کئی
هو الذي خاص الله غزات انزل من السماء ماء شرا وروي دبر طرفنا وبو لكم تاصل را منه داغينا شراب سكل دي ومنه شجر او داغينا پیدا کیگی وني فيه تسيمونا پاقی کتاسو سراول کوئے مالونا سراوے پاک ينبت لكم رزرغو النوی تاصل را بهی پدیو بو سرا الزرع فصلنا والزيتون خونان والنخيل وكجوري والآناب وانگور ومن كل الثمرات ودهر قسم ميونا إن في ذلك يقينا پدي سيزنو كلا آية دليل د يوالي دا الله ده لقوم دا پار دا آغا چاية تفكرون چه فكر كوي لك غور كوي تشملا پسنوی روان وسخر لكم الليل تابيكري ذا تاسل رشبا والنهار ورز والشمس انمر والقمر اسبغمي والنجوم اوستوري مسخرات تابيكري شويدي بأمره ده حكم داغ إن في ذلك يقينا پديكهم لآيات غط غط دليل ندي ذا الله ده موجوديت وداغ دلويوالي لقوم هغه چا لرا یا خلونا چه عقل نکار اخلی بل پس نوی روان وما ذرا لکم پیدا کری دی تاسو تا پیدا کری دی هغه چه چه خوار کری دی تاسو لرا فی الارض پز مکه کی مختلفا الوانه مختلف دی رنگون ده هغه ان فی ذالک لآیتا یقینا پدی کشتا دلیل لقوم هغا قوم لرال يذكرون چه نصيحت قبلوي او کناوي چه جيز دخبل استاز نسوا ده چانا اورم نمانم نو بس آغي تخروي لئيشي وهو الذي الله هغا ذات ته سخر البحرا چه تابه کڑه ده درياب لتاكلو منه ده ده پارا چه خوره ده هغين اللحمن ترين وخطازا وتستخرجو منه روباس داغين حلية كالي تلبسونها چاغون ده آغا وطر الفلقا ويني تا كشتا مواخرا و بشلون کی دي فيه پده سمندر کی ولی تب تغو دي ده پارا چه طلب كه تاسو من فضله ده فضل داغنا تجارتونا وغير وغير ولعلكم دي ده پارا تشکرونا چه شکر وكه والقا في الارض اچولی دی پزمک کی رواسیا پاخ غرونا ان تمید بكم دی د پارا چو نخوزیگی گڑ وڈ پتاسو و انہارن او سندونا و سبولن او لاری خوری کڑی دی لعلکم دی د پارا تحت دونا چی تاسو ہدایت و ممئے و علامات او بیا اللہ پیدا کڑی دی نخی وَبِالنَّجْمِ أَوْ سَتُورُ سَرَاهُمْ يَهْتَدُونَ دُوِي لَارْ مُمِي أَفَمَنْ يَخْلُقُ أَيَنُ هَغَ چُوكْ چَاغَ پَيْدَا كَوَلْ كَوِي كَمَنْ پَشَانْ دَ هَغَ چَاكِ دَيْشِ لَا يَخْلُقُ چِ پَيْدَا كَوَلْ نِشِ كَوَلَي أَفَلَا تَذَكَّرُونَ نُصِحَتْ وَلِنَالَي وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ وَكَشْمَارَ وَيْتَاسُ نِعْمَتُنَا ذَاللَّهِ لَا تُحْصُوهَا نُنَيْشَشْ مَارَ وَلَي ان الله يقينا الله لغفور بخنك ان كذا رحيم رحم كون كذا والله يعلم الله بيجني ما غت تسرون چتا سو پټو و ما غت تولنون چتا سو خر کو والذين اغ كسان يدعون چ دوی ته حاجتون غواړي من دون الله سوا د الله نه لا يخلقون شيئا نشي پیدا کولی هیڅ شی وهم يخلقون او دوی پخپلا هم پیدا کړی شوی دی اموات دا مړه دی غیر احیاء ندی ژوندی وما يشعرون او دوی نه پوهیږي ایانا یباسون چې کله به دوباره ژوندی کیږي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.